تکبر مکوا تمره غرور مکوا یا تکبر مکوا دنیا پانی د غوریدار مانی د غورې په سایت بار مکوا په چایت بار مکوا زه هم انسان یم خپ ما ایت بار مکوا دولت طاقت مګنا د حقیقت مګنا زما خبرې غورې منافقت مګنا زه خري اختیا وایم غلا ته بغلا وایم کناوري مې اورا زه خو بدا وایم شړل بدل سړی يم زړیر بدل سړی يم خې سپین سپین وایم خسم پاگل سړی يم اے زوراوري چپ شم د مرګ د یری چپ شم خلک ویر وکما نو يم سندري چپ شم.